اسلامباد کې خبر نیوز سټوډیو نه تاسو ته سلامونه وایو. زه مدثر حسین. نظر باچو په نیوز هډلاینز. حج کرپشن کیس ملزمان بری، پیسے ہڑپ، تحقیقات بے نتیجہ، کیس بند. اسلام آباد ہائی کورٹ حج کرپشن کیس کے پل فیصلہ واورا والا حامد سعید کاظمی با عزت بری کرو. شریک ملزمان راو شکیل ہو آفتاب اسلم تہ ہم کلین چٹ میں لاؤ کو پوجہ عدالتوں کے لئے توسیع معاملہ نن با قومی اسمبلی کی بل پیش کی گئی تو حکمران پارٹی پارلیمانی غڑو غنڈ بکی گئی دا بل پاس کولو لپارا حکومت تیز کوششوں نہ تیز کری. پاکستان پیپلز پارٹی مردم شمارے عمل باندھی رہ تحفظات اظہار کرے دے سندھ ہائی کورٹ کے معاملہ چیلنج کرا. فرحت اللہ بابر وائی جدہ مردم شمارے طریقہ کار نہ وجے شکو کو شبہات پیدا کی گئی. نوی سیکرٹری خارجہ تہمینہ جنجوہ نند اخپل سوکے زموریانی سنبھال کرے. دفتر خارجہ وائی چی تہمینہ جنجوہ تا ملک پا تاریخ کی روبائی زنانہ سیکرٹری خارجہ دا. یوم پاکستان غٹ تقریب، غٹ پریڈ او غٹ جشن لپارا کاؤن ڈاؤن شروع. صرف دو رزی پکی پاتے شوے. اسلام آباد کی پاک فوج ریہرسل جاری دے. جے ایف تھنڈر 17 ہم پاسمان باندے کر تبون خودلی فوجی ہیلیکوپٹر و الخالد او الزرار ٹینکنون علاوہ ایس ایس جی کمانڈوز ہم فول ڈریس ریہرسل کے حصہ غستی دا. دا پاکستان و ہندوستان ترمینز غٹ ڈیپلومیٹک بریک ترو سنتاس موہدے حوالے زرا روان کر گے جولان جخت مولو لپارا نند دوانو ملکونو ترمینز اہم مذاکرات کی گی. مذاکرات کے شرکت لپارا انڈین وفد اسلام آباد تر رسے دلے. دنو خار پچیرات علاقہ کی پا بازار کی ڈزی شوی دی فائرنگ لوجی سلور کسان پا حق رسے دلے. بڑا شوی کسانو کی دوا دکانداران ہم شامل دی. سپیکر اسد کیسر باندھی الزام لوگا ان کی بل ہی سوکنا بلکہ دا نو مسلم لیگ نواز موٹو گینگ دی نے پخپلا دخپل خط نے انکار کرے. دا چیئرمین تحریک انصاف عمران خان پر اٹک کی پر نون لیگ باندھی شدید تنقید. بلخواد عمران خان سرا ملاقات پر محال سپیکر اسد کیسر ویلی دی چپاغا بانے الزامات لگا ان کی کسانو خلاف با مکمل قانونی کاروائی کولی شی. دا خیبر پختونخوا اسمبلی رکن ضیاء اللہ افریدی الزام لگولے دے چی وزیر اعلیٰ پرویز ہٹک و سپیکر اسد کیسر دا کرپشن با معاملہ باندے مک مکا کڑی دا. وائی جی دے الزامات با بنیاد آغا خلاف کاروائی شے ہوا لہٰذا عمران خان دے اسد کیسر ہم دا سپیکر شپ نے لرکڑی. پیخور پشمول دا خیبر پختونخوا پشپک زلو کی دا پولیو مہم جاری دے. مہم دوران دیار لسلاکا معشمانو تا دا پولیو نا دا بچاو لپارا کتری ور کولی کی گی. دا مقبوضہ کشمیر کٹپتلی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی دلی سرکار تاور کڑی دا سی پیک کی دا شمولیت مشورہ. محبوبہ مفتی وائی چی دا لائن آف کنٹرول دوانا غارو تا دی لاری کولاو کریشی دا جمعو سیالکور تاریخی روٹ تے ہم بحال کریشی. لبنان کی بزرگاؤ خلقو دا وزیراعظم سعد الحریری مجوزہ ٹیکس اصلاحات و خلاف دارالحکومت بیروت کے احتجاج کرے. احتجاج دوران مظاہرہ جانو پا موقع موجود وزیراعظم باندی بوتلی ہم وشتلی. اسرائیلی وزیراعظم بینجامین نیتنیاہو دا چین دورہ کری دا. وزیراعظم لی کیونگ سر ملاقات کرے. نن بچینی صدر شی جن پینگ سر لیدکا تکی. دا ہندوستان دا انتہا پسند حکومت یو بل انتہا پسندانا اقدام. دا اتر پردیش وزیراعلیٰ سوکے دا راشتریہ سیوک سنگھ رکن یوگی ادتیہ ناتھ تور کرشوا پا دا غصوبہ کی دا مسلمانو تعداد 60% دے.
د افغانستان ننګرهار ولایت کې افغان هوایي ځواکونو عملیات کړي دي چې پکې د داعش ډلې دیرش پوری دهشتګرد وجلې شوې دي. بل طرف ته پکتیکا ولایت کې هم د عملیاتو پر مهال لس طالب جنګیالي وجلې شوې دي. خوشحاله شئ، ټوکی ټکالی وکړئ، ځکه چې نن د خوشحالۍ او خندا عالمي ورځ ده. ورلډ هیپینس ډے حواله وجي نن په ټوله دنیا کې خلک ځان خوشحالۍ او خنداګانې کوي. د نوروز نه یو ورځ مخکې نوروز امریکا کې آباد ایرانیانو د نوروز خوشحالیانې مانځلې. زه مدثر حسین او د نیوز بلټن آغاز به کوو د غټ خبر نه، لیکن تاسو ته به د هغې نه مخکې دا وایو چې په بلټن کې زموږ سره شامل دي د ملک د لر او بر نه راغلي خبرونه، د دې نه علاوه علاقایي رپورټس، د موسم تازه ترین صورت حال، د سپورټس د دنیا اپډیټس به تاسو سره شریکوو. لیکن آغاز به کوو د نیوز 12 د ټورو نه، بیگ سټوري نه. غټ خبر دا دی چې حج کرپشن کیس کې ملزمان بری شول، کیس بند کړی شو، تحقیقات بے نتیجہ ثابت کړی شول. اهم خبره تاسو ته درکو چې حج کرپشن کیس کې ملزمان بری، پیسې هڑپ، تحقیقات بے نتیجہ، کیس بند. اسلام آباد ہائی کورٹ حج کرپشن کیس کے خپل فیصلہ واورولا. حامد سعید کاظمی با عزت بری کړو. شریک ملزمان راو شکیل او افتاب اسلم ته هم کلین چیٹ میلاو شو. راو شکیل، افتاب اسلم او حامد سعید کاظمی باندې الزام و چې د پیپلز پارٹی په دور حکومت کې هغوی په حج کې د غټ پیمانه باندې غبن کړی و، د دې نه علاوه پیسې هڑپ کړی وي، حجیانو لای ناقص سہولتونه ورکړي او ټولې چې کمی پیسې د هغوی نه اغستلې شوي وي هغه د حامد سعید کاظمی، راو شکیل او افتاب اسلم بینک اکاؤنٹ سے تلیو. لیکن کلا چنن فیصلہ دا کیس رالا نو اسلام آباد ہائی کورٹ وائی چے راو شکیل بے گناہ دے، حامد سعید کاظمی باندے ہم الزام ثابت نہ شو، ور سر ور سرا افتاب اسلم تو ہم کلین چٹ ملاو شو. دا غدرے وانا ملزمان اسلام آباد ہائی کورٹ پا فیصلی کے سپین بازان اگر زولے شول. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف اسلام آباد کی نیوز پریس کانفرنس توائنا کئی رازے چیوی گورو. اجلاس اسلام آباد میں شروع ہو گیا ہے. اجلاس میں سندھ تاس معاہدے کے تحت بھارت کی طرف سے دریائے چناب پر جو تین وزیر دفاع خواجہ محمد آصف اسلام آباد کی نیوز کانفرنس توائنا کئی خواجہ آصف دخپل حکومت موقف پیش کئی. اہم ملکی معاملاتو باندی دخپل حکومت تا طرف نے چکم دریز دے کم موقف تے آغا جنرل پبلک تا پیش کئی. رازے چی دخم مناظر تاسو تا مخایو. کہ وزیر خواجہ محمد آصف نیوز وزیر دفاع خواجہ محمد آصف میڈیا سره خبری کولی، خپل موقف پیش کولو، اہم ملکی او قومی معاملاتو باندې خپل دریزه پیش کو. خو د دې سره سره به موږ تاسو ته وایو چې نن په اسلام آباد کې یو غټه سیاسي ګرما ګرمي لیدل کېدونکې ده، ځکه چې نن د قومي اسمبلۍ اهم اجلاس کېږي. اجلاس کې د فوجي عدالتونو توسیع حوالے سره بل به اسمبلۍ ته پیش کېږي. د دې وړاندې د حکمران ډلې پارلماني غړو هم اجلاس کېږي. حکومت د بل پاس کولو لپاره خپل کوششونه تیز کړي دي. زموږ همکار عظیم صدیقي زموږ سره ټلیفون په لاین موجود دی، دا غوښنه به اپډیټس اخلو. عظیم صدیقي، قومي اسمبلۍ اجلاس کې نن اهم بل پیش کېږي، هغه بل چې په هغې باندې د پیپلز پارټۍ اختلاف و دا حکومت سرا آخر بالاخر نن معاملہ دا زخکارے چی حل کی گئے بل حوالے سرا سا اپڈیٹس سی. یقیناً ډېر مهم او اهم بل دی. البته هغه په مخنوي داسې قسم قانون سازی ضرورت تا چې د عدالتونو زیر فیصلې وشي او هغې عدالتونو ته تحفظ حاصل وي. نو دې دپاره ملټري کورس کوم څه دیارلسمې نېټې باندې جنوري 2014 کې جوړ شو، هغه دو میاشتې درې میاشتې مخکې ختم شوي دي. اوس د دې تجدید یا توثیق به نن مازدیګر به قومي اسمبلۍ غونډه کې کېږي. چې اتیشتم ترمیم آئینی ترمیمی بل به هلته وړاندې کېږي. اوس سبا نیشنل سیکیورٹی کمیټې حوالے سره به ډېره مهمه اهمه غونډه به کېږي اسحاق ډار په مشرۍ کې. او سینټ نه سبا اقامی سملے نا نن با منظوری گی. البتہ شمیر چکم دے باضابطہ توگا باندے اغبا سبا کی گی. پارلیمانی مشران و غنڈا سبا اتنی میں بجے سپیکر چیمبر کے
स्पीकर पर मशरे के बकी की इसाकदार दे हवाले सरा द टोल पार्लिमानी गुंदुनो मशरानो नमूना बाखली ओ दे तब रुंदी जलबंद बदा जुड़ी की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी दब जा चखली और दो मियाश तो पस द फौजी अदालत नो किरदार हवाले सरा मुदसर अजीम सदीकी द कोरम मसला आम तौर बानी असेंबली इजलास दौरान मखितराजी आया नंच कल अहम बिल पेश की गिन कोरम बराबर सातल पर सखास इंतजामात सखास बंदोबस्त हम शवे दे ओकनक फरस कर कोरम निशानदेह उशवला नो इजलास पर चिकम दे रसो मिनटो या सो घंटो ल पर मुल्तवीशी मुदसर देर अहम सवाल देखले दे द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सरदा बदकिस्मती दा चागई इदारों ता अहमियत न मर कई सिर्फ शख्सियातों ता अहमियत वर कई वजीरान आखिर सरा चिकम मेंबरान भी द मुस्लिम लीग नून अहम कामी समले इजलास नाराजी सेनेट के देर सख कानून दे आलसा हम दा पोजिशन दे चे तकरीबन दियारलस दला चेयरमैन सेनेट उस वजला कामी समले स्पीकर आया सादिक वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ से लिख ली दी چ ممبران تا وزیران تا چ پوخ باندې اسمبلی ته راځي خو بد مرګا دا بده باندې عمل نه دي شوی او همیشه وکړنټو پس اجلاس کورم نشوالی په وجه ملتوی شي خو نن به وزیر اعظم محمد نواز شریف بذات خود بنفس نفیس وا خپل اجلاس تراځي نو دې د پاره دا تم لرو مونږا چې نن به کورم پوری او سبب هم کورم پوری چې وزیر اعظم سبا شمیر وخت باندې ایمان کې موجودی مدثر ام صدی کے تاسو مونږ له معلومات راکول قومي اسمبلی اجلاس کیږي د فوجي عدالتونو کې قیام کې توسيع حواله سره بل پېښ کیږي د دې سره سره دا امکان هم ظاهر شوی دی چې کې دي شي وزیر اعظم محمد نواز شریف هم بذات خود اجلاس کې شرکت وکړي یو بل اهم خبر بستا سره شریکو د تهمینا جنجو حواله سره تهمینا جنجو نن د خپل ذمہ داري سوکۍ سنبال کړی دا دفتر خارجه وایي چې تهمینا جنجو د ملک په تاریخ کې لومبئی زنانه سیکرټری خارجه ده وزیر اعظم نواز شریف 13 هفته د اعزاز چودھری په زیبانی تهمینا جنجو د خارجه چارو لپاره سیکرټری په توګه باندې نامزد کړی و د خارجه دفتر ترجمان نفیس زکریا بیان جاری کړی دی چې تر مخه تهمینا جنجو په باقاعده توګه باندې نن خپل ذمہوریای ترلاسه کړي تهمینا جنجو د پاکستان لومبئی سوک چپ دے سوکے باندھ کے ناسلا تہمینا جنجوا پیوش میر ملکوں کے پاکستان سفارت کرا پاتی شویدا اور سفارتی کچے پر مختلف سوکو باندھے دا ملک نمائندگی کڑی دا پاک بھارت انڈس واٹر کمشنر ضیاء الاسد دیارلسم مذاکرات و اجلاس پہ اسلام آباد کے شروع شوے دے دو رزنی مذاکراتوں کے ہندوستان لخوا متنازع ڈیمونو جوڑولو حوالے سرا خبری پہ ایجنڈا کی ندی شامل ہے تو پاکستان و بھارت انڈس واٹر کمشنرز پکا چبانی مذاکرات اسلام آباد کے شروع شوے دے اعلامیہ مطابق دو رزنی مذاکراتوں کے ہندوستان لخوا متنازع ڈیمونو جوڑولو حوالے سرا اس خبر پہ ایجنڈا کی ندی شامل ہے مذاکرات کے پاکستانی وفد مشری انڈس واٹر کمشنر مرزا آصف سعید اور ہندوستانی وفد مشری انڈس واٹر کمشنر پی کے سکسینا کئی ہندوستان لخوا پین بجلی د پسلور منصوبو پا تعمیر باندے خبر و ترو کولو امکان دے غونڈی دوران پاکستان و ہندوستان ترمینز آبی مسلو حواری کولو لپر دا سالس تائناتے باندے بہم غور کی گی دے نئی لواد وانو ملکون ترمینز دا اوبوش میر بدلون سن دونو کی اوبو صورتحال و دا سیلا پیشگی اطلاور کولو امورو باندے بہم خبر اتری کی گی ذریعے وائی چی پاکستان با مذاکرات دوران دا چناب دریاب باندے جوڑی دون کی درے منصوبو حوالے سر معاملہ پورتا کھئی دغه منصوبو کې معیار ډیم لوی کلکانی او پاکل ډیم شامل دي د نوخار په چراټ علاقې په بازار کې ډزې شوې دي فایرنګ له وجې سلور کسان په حق رسیدلې مړه شوي کسانو کې دوه دکانداران هم شامل دي تفصیلات مطابق د پبو سپین خاک علاقہ خټک نامه اوسیدونکې ضابط شاه حسن ایاز لال سعید او سرتاج په دکان کې نازو چې ماسوتن مونز نه پس د دکان باندې سمدستي ډزې شوې چې په دکان کې د سلور واڼه کسان سخت جوبل شول او په جوبل حالت کې د پبو میا راشد شهید هسپتال ته وړل شول خو په هسپتال کې سلور واڼه تنان په حق رسیدلې دي د پیښو وروسته پولیس علاقہ کې ملزمانو لټون لپاره عملیات پیل کړی دي ولې تر دې دمه پکې هیڅ قسمه گرفتاری عمل کې نه دراغلي
د پیښور په شمول د خیبر پختونخوا په دیارلس ضلعو کې د مردم شمارۍ او خانه شمارۍ عمل جاری دی. تفصیلاتو مطابق په دغه عمل کې عام خلکو په ډېر ښه طریقه او زړه پورې انداز سره د حصه اخیستلو اعلان هم کړی دی. په دې سلسله کې باقاعده یو کنټرول روم جوړ کړی شوی دی چې په کوم باندې به د مردم شمارۍ په مقرر کړی شوي ټیمونو باندې نظر ساتلی کېږي. حکومت لخوا د پوره پوره مرستو اعلان هم شوی دی. پیښور په شمول دیارلس ضلعو کې ړومبی فیز روان دی، کوم به چې د اپریل 15 نیټې پورې جاری وي. د مردم شمارۍ عمل د نوري کامیابولو لپاره پیښور کې کنټرول روم قائم کړی شوی دی. کنټرول روم د عوامي شکایتو لپاره جوړ کړی شوی دی. ولس په دې کنټرول روم کې سهار 10 بجو نه تر ماښام 8 بجو پورې خپل شکایت درج کولی شي. د کنټرول روم د شماریاتو ادارې په صوبایي دفتر کې قائم کړی شوی دی. د بلوچستان په 15 ضلعو کې د مردم شمارۍ دویمه مرحله نن هم جاری ده. د چیف سیکرټری بلوچستان شعیب میر وینا ده چې مردم شمارۍ په سلسله کې تر اوسه پورې هیڅ ډول پیښه مخې ته نه ده راغلې او مردم شمارۍ عمل په ښه ماحول او ښه طریقې سره روان دی. عدالت عظما د احکاماتو په رڼا کې IDPs به په مردم شمارۍ کې شاملولی شي. مردم شمارۍ کې د څه ډول ستونزې د رامخته کېدو لپاره ورکینګ ګروپ جوړ کړی شوی دی. هغه ویلي دي چې فوج، FC، پولیس او قانون نافذ کوونکي ادارې د مردم شمارۍ په عمل کې پوره پوره حصہ مخلی. فاٹا سول سوسائٹی مردم شماری کے قبائلی علاقے متاثرین نہ شامل ولو خلاف اسلام آباد پریس کلب میں خطہ احتجاجی مظاہرہ کری دا. قبائلی علاقوں مختلف شعبوں خلقو دا مردم شماری پا حقلا حکومتی درس باندی ساخت ٹکونا کری دے وائی چھ قبائلی علاقے آبادی کمولو لپار منصوبہ چھوڑ شوی دا. اسلام آباد پریس کلب میں خطہ مظاہرہ جانو مطالبہ کری دا چھر جنگ متاثرہ قبائلو لپار مردم شماری فارم کے خپلا خانہ جوڑول ضروری دا. پدے موقع مقررین زور راوڑو چڑم بھی دے آباد کاری اور بیا دی مردم شماری اکڑی شی. مردم شماری کیس راون دا ہے کہ غزا پیٹیشنر ان پرسن یا دا چې کیم نن پروټیسټ مش راون دا ای دا د سنسز حواله سره مش خبره کو چې دا کیم زله مش سره راون دا ای د سنسز حواله سره د مش IDPs چې کیم دی هغه په لکه تعداد کې د پاکستان په مختلف علاقې کې دي. دا کې د اورګزې ایجنسی IDPs غدي مامو زی پیرا قبيله د دې ورکا دو ورتا نه د په هنګو کې او په کوهټ کې نوستا دو وختانه دا چې زمونږ په قبایلی سیمه کې چې کوم مردم شماری وانه دا غدي لا پوسټپونډ شي لیا د IDPs لپاره مخصوصه خانه جوړه کړل شي. په دې چې په جنوبي وزیرستان سره د ټولو ایجنسو IDPs چې دي د ملک په مختلفو سیمو کې پراته دي، د مختلفو حالاتو په وجه هغه خپل علاقې ته واپس نشي تللی. د چا کورونه وران شوي دي، څوک د موسم په وجه نشي تللی. د اکثرو علاقو کې یخ د یخ موسم دی، نو که IDPs اندراج شوي هم وي د واپسي نو هغه په خپلو علاقو کې نشته، ځکه چې هلته 100 لکه تحصیل ده به زه دغې مثال درکم، هلته 100% ډیمیجز. پیښور په شمول د صوبې په شپږ ضلعو کې ورځنی پولیو مهم جاری دی. دا پیښور په شمول د خیبر پختونخوا شپږو ضلعو کې د پولیو ورځنی مهم شروع شوی دی. د مهم تر مخه به 1,50,000 ماشومانو ته د پولیو مرض نه د بچ کېدو څاڅکي ورکول کیږي. د ایمرجنسی آپریشن لاړه جاری شوی بیان مطابق دا پولیو کمپین به د مارچ 18 نیټې پورې په پیښور، شانګله، کوهستان، بټاګرام، منسیرا او ایپټاباد کې روان وي. په دې مقابله په مذکوره شپږو واڼو ضلعو کې د سیکیورټي انتظامات هم سخت وي چې مقصد یې د څه قسمه بدې پیښې مخنیوی کول دي. د پولیو ایمرجنسی آپریشن سنټر وینا ده چې د پولیو د څاڅکو مهم به په دغه شپږو ضلعو کې تر 2 ورځو پورې دوامدار ساتلی شي. دې نه علاوه دغه مهم به په مذکوره شپږو ضلعو کې د افغان کډوالو او IDPs په کیمپونو کې هم جاری ساتلی شي چې شمیره یې قریبا 14 ده. د ایمرجنسی آپریشن سنټر وینا ده چې د مارچ 28 نیټې پورې به په جنوبی اضلاعو کې هم د 8 ورځو د پولیو مهم شروع کیږي چې پکې کواټ، کرک، بنو، ټانک ضلع هم شامل دي. په جنوبی اضلاعو کې به څه کم 2,00,000 ماشومانو ته د پولیو د مخنیوي صحت محافظ ټیکې هم لګولې کیږي. ضلع کواټ کې به کم و زیات 2,50,000، ضلع کرک کې 3,50,000، ټانک کې 28,000، بنو کې 8,50,000 ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکول کیږي. بلخوا په فاټا کې هم دغه مهم د نن شروع شوی دی چې پکې باجوړ، ممندو ایجنسی، کورم ایجنسی او رگزه FR پیښور هم شامل دی چې تر مخه به 15,50,000 ماشومانو ته د پولیو قطرې ورکول کیږي او د لپاره 1,320 ټیمونه مقرر کړی شوی دي.
بلخوا شمالی و جنوبی وزیرستان، خیبر ایجنسی، اف آر ٹانک، اف آر لکی، اف آر ڈیرا اسماعیل خان، اف آر بنو کے ہم دا سرور میاشتونا تر دریشت میاشتو پورے معشومانو تب ٹکی لگولی کی گی او کم و زیاد دولکا معشومانو تب قطرے ورکولی کی گی. یاد دیوی چھ تیر کال پا جنوبی وزیرستان کے دا پولیو دو کیسونا مخیطر آغلو او پا خیبر پختونخوا کے پا کال دو زارا شپارس کے اتلس کیسونا مخیطر آغلو دینا علاوہ کال دو زارا سوارلس کے آتش پہ تو دا پولیو کیسونا پا خیبر پختونخوا کے مخیطر آغلو. کیمرامین عبدالرحمن سرا، واجد ہوتی، خیبر نیوز، پیخبر. بلوچستان اتوش ضلعوں کے انسداد پولیو مہم جاری دے دکم لپارے چیر سیکیورٹی سخت ترین اقدامات شوی دی. دے تفصیلات مطابق بلوچستان اتوش ضلعوں کے دا پولیو مہم شروع شوی دے دکم لپارے چیر سخت سیکیورٹی اقدامات پر تکڑے شوی دی. دا پولیو دے مہم دوران با ویش لاکھ معشومان تا دا پولیو نے دا بچاؤ لپارے قطرے ورکولی کی گی. شرپسندو خلاف آپریشن رد الفساد جاری دے. پاک فوج ترجمان وائی چی دا اسلام آباد او پینڈے پشمول دا پنجاب پا مختلف علاقوں کی ٹارگیٹڈ کاروائیانو پر محال نلس شکمن کسان گرفتار شوی دی و اسلاو باہر ملکی پاسپورٹ پشمول کرنسی تیم برامت شوی دا. ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور لطرف نجاری شوی بیان کی ویلے شوی دی چی ٹول ملکی آپریشن رد الفساد جاری دے. بیان مطابق پنجاب رینجرز دا پولیس او استخباراتی دارو سر پگڑا اسلام آباد پینڈے لاہور اٹک قصور او سیالکوٹ علاقہ کی کاروائی کری دو نور لس کسان گرفتار کری دی. بیان کی زیادہ کڑے شوید ہے چھوڑے آپریشن دوران وصلہ کارتوس باہر ملکی پاسپورٹ کرن سے انور شرنگیز دے مواد ہم برامت کڑے شوید دی. کراچی کی پولیس او حساس ادارو عملیاتو په وخت باندې د سیاسي ډلې دوه ملزمانو په شمول پنځه ملزمان گرفتار کړی دی. بل طرف ته پولیس کاروای په وخت باندې بازی بهر ملکیانو د گرفتارۍ دوام کړی دی. د کراچی لائنز علاقه کې سی ٹی ڈی په خوفیا اطلاع باندې کاروای کړی دی. عملیاتو په وخت دوه ملزمان نیولې دي. سی ټی ڈی لخوا مخې ته راغلي معلوماتو له مخې نیولې شوي ملزمانو په جنګلو فرید او نواز په نومونو باندې شوې ده. څوک چې د سیاسي جماعت کارکنان دي. سی ٹی ڈی پولیس ته هم ویلي چې نیولې شوي ملزمان په سنگین جرائم کې ملوث او هغوی نه نور تفتیش جاری دے. دا غرنگ حساس ادارے دا کراچی ناظم آباد علاقہ کی کاروائی پا وخت باندے درے شکمن کسان نیولی دے. حساس ادارو وینا مطابق نیولی شوی کسانو گرفتاری استخباراتی معلوماتو پر رڼا کی مخیطر آغلی دا. بل طرف تا پولیس تا کراچی پا بلدیا سائی ٹاؤن سہراب گوٹ او دا سی زینی نور و علاقو کی کاروائی پا وخت باندے باہر ملکیانو پا شمول بانی یو شمیر شکمن کسان نیولی دی. پولیس وائی چی نیولی شوی باہر ملکیانو کی بنگالیان او دا افغانستان خلق شامل دی. سوک چی پا غیر قانونی توگا باندے دلتا مشتو او پرزے دے دا فورن ایکٹ لاندے مقدمے ہم درج کرے شوی دی. ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کے برطانیہ داخلہ وزارت پاکستان کے گرفتار ملزم محسن علی دا حوالہ کولو پا حوالے سر خپل درخواست ادرولے دے. دا برطانوی چارواکو وینا دا چی درخواست دا زینی ٹیکنیکل وجوہات پا وجبان ادرولے شوے دے. سرچنوں مطابق سکاٹلینڈ یارڈ برطانوی داخلہ وزارت تا سفارش کرے چی محسن علی سید دے برطانیہ تا حوالہ کولو لپارا پاکستان تا درخواست اکڑی شی. پا دے معاملہ دا برطانیہ داخلہ وزارت دا رس پل کرے دے چی دا حوالگے درخواست دا برطانیہ دا کراؤن پروسیکیوشن سروس سر دا مشورے پا جبانے اتروالے شوے دے. دین اوڑان دی برطانیہ سو زلہ پاکستان تے عمران فاروق قتل کیس کے دے پرمختگ باور ورکڑیو. ولی تردے دمائی پا دے مقدمہ کی گرفتار مرکزی ملزمان گرفتار اول حوالے سر پاکستان تے درخواست ندے کڑے. اسکاٹلینڈ یارڈ عمران فاروق قتل کیس کے محسن علی و کاشف خان نام زید کڑی دی. انہوں نے سرسم دائے ہم ویلی ریچ دے ملزمانو دے حوال گئے معاملہ دا پولیس نہ بلکہ دا حکومت پسطہ دا. بل طرف تا دا برطانیہ خارجہ دفتر ویلی ریچ دے حوال گئے درخواست بلاک کولو سرا دا غوی دا ادارے حس کے سمتعلق نشتہ زکر جدا معاملہ داخلہ وزارت پر دائرہ اختیار کی ناراضی. سپیکر اسد کے زربانی الزام لگون کی بل حص سوکنا بلکہ دنون لیگ موٹو گینگ دے. نے پخپلا دخپل خط نے انکار کرے. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان پا اٹک کی پا نون لیگ بانی شدید تنقید. وائی چپا اسد کے زربانی الزام لگون کے دغسی نہ پریک دو تحقیقات میں ضرور کہو. خان سے بیواری بیا پا بیلین ٹری سونامی باندے زور آوڑی. وائی چی یوازی پا خیبر پختونخوا گنا بلکہ پا پنجاب کی بہم شجرکاری کولی شی. دا خبر تحریک انصاف چیئرمین عمران خان پا اٹک کی میڈیا سرا
خبر اترو دوران کړی دی د کپتان وینا و چې نون لیگ موټو گینگ دی د الزاماتو نه بغیر وسر هیڅ کار نشته ولی دغه موټو گینگ خلاف به تحقیقات ضرور کولی شي خان صاحب ویل چې نیب هم انکار کړی چې ریاست کے سر خلاف هیڅ قسمه خط نه دی لیکلی او دا چې د نیب د انکار نه هم دا خبره ثابتېږي چې د پښتونخوا اسمبلی سپیکر هیڅ قسمه کرپشن نه دی کړی او نه په بنیګالا کې د 15 کروڑ روپو بنگله شته خان صاحب دا هم ویلی دی چې دغه په خیبر پښتونخوا اسمبلی سپیکر اسد کیسر باندې پوره پوره یقین دی چې هغه په کرپشن کې ملوث نه دی بلکې د کرپشن خلاف کار کوي کپتان د شجرکاری مهم په اړه باندې ویلی دی چې فیصله یې کړې ده چې کال 2013 اخره پورې به 1 ارب بوټی نالول شي عمران خان وویل چې ڈبلیو ڈبلیو ایف آڈیٹ رپورٹ مطابق د ونو بوټو کرلو عمل 85% پورې کامیابی سره روان دی خان صاحب پنجاب کې د شجرکارۍ په حوالے سره هم ذکر وکړو ویل چې په پنجاب کې به هم د شجرکارۍ آغاز کولی شي او په لومړۍ مرحله کې به 10,000 بوټی نالول شي وس بتا اس نظر کا یو غټ خبر وزیر اعظم محمد نواز شریف د پاک افغان بارڈر کولا وهلو حکم جاری کړی دی پورا یو میاشتې پس پاک افغان بارڈر کولا وهلو حوالے سره اهم پیشرفت مخې ته راغلی دی تاسو نظر کو دا بریکنګ خبر چې وزیر اعظم محمد نواز شریف د پاک افغان سرحد کولا وهلو حکم جاری کړی دی اهم پیشرفت مخې ته راغلی دی پاک افغان بارڈر کم چې د 16 فروری سانحه صاحبن شریف نه پس مکمل توګه باندې بند کړی شوی دغه بارڈر د کولا وهلو حوالے سره وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف بلاخر نوٹس واغستو د بارډر کولا وهلو حوالے سره باقاعده حکم نامه جاری کړی دا 34 ورځې ته د بارډر د بندش او شولې وس اهم اعلان مخې ته راغلی دی چې بارډر کولا وکړی شو تا اوس درکو دا بریکنګ خبر چې وزیر اعظم محمد نواز شریف د پاک افغان بارډر کولا وهلو حکم جاری کړو زموږ همکار فیاض احمد پرې پور پوره صورتحال باندې اپډیټ دی فیاض سره اپډیټس مخې ته راغلی دی وزیر اعظم بلاخر د معاملې نوټس واغستو بالکل مدثر حسین دا آگے خلق لپارا پا خصوصی توگا سوک چی پا پاک افغان بارڈر پولا باندی دا تیری یوی میاش راسی دیر پا عذاب کی مقتلاو جو دا خوشحالی خبر دے لگے شیبا آگاہو دا وزیراعظم ہاؤس نا پیغام جاری شو بیان جاری شو دا آگے مطابق وزیراعظم نواز شریف دا پاک افغان پولی پا فوری توگا دا کلاولو احکامات جاری کری دی وزیراعظم خپل بیان کی ویلی دی چی پدی لڑکی با چی کم ترہگری شی ہوا تیرو رزی مخ کی نداغی واقعاتو چی سم رہم مونگا کڑے گورو دا دا افغانستان دا زمک سرا جوڑی گی او حقوی داویلی چی مونگا بیت ہم گورو چی ددوانو حیوادونو یعنی پاکستان او افغانستان ترمینز دا صدو راسی مذہبی ثقافتی او تاریخی رابطی دی او دہاغی پرانا کی مونگا پسر حدودنو دیر وقت پوری بند نشو ساتلے دا دا عام اولس خاص کر دا افغان اولس دا معاشی مفادات و منافی دا وزیر اعظم دا فیصلہ دا بیان کی ہم ویلی دی چی مونگا دا فیصلہ دا خیر سگالی دا جذبے لاندی کڑے دا او دا امیدی سرگن کڑے دے چی دا کمو وجوہاتو پا وجہ باندی پاک افغان بند کڑے شوے ہو دا هغی دا مخنیوی لپاره با افغان حکومت ټول ضروری اقدامات کوي وزیر اعظم د خپل بیان سره چې کوم اگر دا بیان جاری کو چې سرحدونه به کولاوو هغوی ورسره دی خبره باندې هم زور راوړی دی نیغ په نیغه باندې د افغان چارواکو ته اشاره ده چې مونږ دا امید کوو چې تاسو به هم په دې حواله باندې چې کومه ترهګري د افغانستان لخوا کیږي د هغې ځمکې استعمالیږي په دې عقله به تاسو هم خپلې ذمېوارۍ پوره کوئ وزیر اعظم په دې بیان کې مخکې ویلي دي چې مونږ وړاندې هم څو پیرې دا ویلي دي چې د پاکستان امن د او سلامتی د افغانستان لپاره د یعنی د دواړو ملکونو لپاره ضروري ده پاکستان دا خواهش دی چې افغانستان کې د امن راشي او دا زمونږ په ګټه دی بلکې دا زمونږ ضرورت دی وزیر اعظم وایي چې مونږ د دواړو هیوادونو کې چمه ترهګري کیږي د دې د مکمل ختمون لپاره د افغان دولت سره څومره هم رابطې دي تړون دی په دې به مونږ عمل درآمد جاری ساتو مدثر که مونږ دې بیان ته وګورو په دې کې د وزیر اعظم چې کومه آخري خبره ده هغه دا ده هغوی د دې عزم څرګندونه کړې ده چې همیشه پاکستان په امن او سلامتۍ افغانستان غواړي او دا ضرورت هم دی د پاکستان لپاره خو چې په دې حواله باندې هغوی دې خبرې له نور هم زور ورکړی دی چې د دواړو هیوادونو تر منځ چې کوم د ترهګرۍ ختمون لپاره کمی هلې ځلې دي
نو مونږ به په دې باندې عمل درآمد جاري ساتو. مدثر حسین دارتو چې کله لندن مذاکرات شول افغان سفیر عمر زخلوال دا غین علاوه دا غین نېشنل سکیورټی اډوایزر حنیف اتمر تلو زموږ د طرف نه سرتاج عزیز په دغه مذاکراتو کې پارټیسیپیشن کړو د برتانیې نېشنل سکیورټی اډوایزر چې کوم د هغه په دغه کې شرکت کړو نو آیا د دغه مذاکراتو نتیجه ده او کنه وزیر اعظم ته څه قسمه سولید اشورنس ورکړی شوی دی؟ بالکل مرسل چکم د دوانو هیوادونو ترمنځ د بد اعتمادۍ فضا ده نو هغه د چا نه پټه نه ده. په لندن مذاکرات په دې کې یو ډېر مهم رول ادا کړی دی د برطانیې چکم ثالثي کردارو په هغې کې ټولو مسایلو باندې خبرې اترې شوي دي. یوه خبره تېره ورځ مدثر سرتاج عزیز په خپله باندې کړې ده چې دواړو هیوادونو د ترهګرۍ په ځای په مشترکه میکانیزم باندې صلاح شوي دي. پاکستان خپل سفارشات هم ورکړي دي. په لندن مذاکراتو هم په دې حواله باندې خبرې اترې شوي دي چې د ترهګرۍ لپاره جامع پلان د دواړو هیوادونو لپاره ضروری دی. پاکستان خپل سفارشات وړاندې کړي دي. سلاکار سرتاج عزیز هم هغوی ته دا ویلي چې تاسو مونږ خپل سفارشات راکړي چې د دې مسلې افغان بارڈر کولاو کړی شو. وزیر اعظم نواز شریف د دې سلسله کې باقاعده حکم جاری کړو. زه به دې حوالے سره بونګا تجزیه اخلو د خپل همکار مبارک علینا. مبارک علی، وزیر اعظم نواز شریف یو ډیر غټ سٹیپ واغستو، تاسو نه زما سوال دا دی چې کم وجوهات د وجنې پاک افغان بارڈر بند کړی شو، نو آیا تاسو څنګه غنئ چې هغه وجوهات ختم شول؟ د افغانستان د طرف نه چې کم انفلټریشن کېدو هغه ختم شو کنه؟ دا فیصله په اجلت کې اغستل شو او د دې فیصله انجام اخر کار د بارډر کولا وهلو. مدثر حسین پته نشته چې دا سوال تاسو په تنګ کې کوي چې هغه وجوهات فیصله کنه. ار یو سیریسلی اسکینګ دس کوېشن؟ نه، هغه وجوهات بالکل نه ختم شوي. نه، دا هغه وجوهات چې دنه د دې وجه کې دي چې ګین انفلټریشن په وجه باندې دا بارډر ځکه چې دا باقاعده کراسینګ پوینټس و لکه غلام خان شو یا تورخم شو یا چمن شو، دا خو باقاعده کراسینګ پوینټس په دغه باندې دهشتګرد سره هم نه دی راغلی. دهشتګرد په کومه ویزا، په کومه پاسپورت، په کومه دستاویز راغلی؟ هغه نور د دنیا دغه پورس بارډر دی، مسامدار بارډر دی، دا چې څومره د 2400 کیلومتر په دې کې په مختلفو ځایونو باندې په غرونو کې هغوی اوړي راوړي. زما په خیال تکلیف صرف او صرف خلکو ته، د افغانستان لخوا مریضانو ته، د دې طرف نه تجارو ته، د تجارت په مت کې ډېر لوی نقصان روانو. او ان افیشل دته یو فیګر ویم مدثر، آی تھنک چې لکه 50 تر 55,000 پورې خلک ډیلی بیسس باندې اوړي راوړي په دغه مختلفو کراسنگ پوائنٹس باندې. او یو ډیر غټ تجارتي ایکټیویټی، یو تجارتي دغه څه کوم دی معاملات رواني، هغې ته نقصان رسېدلی و. په د تجارتي توګه باندې افغانستان ته دومره نقصان نه لکه پاکستان ته چې دې څومره نقصان و. خو یو خبره ده چې د افغانستان لخوا کوم ریټریک بکېدو، کومه چې به واقع شو په پاکستان الزام لګول او په هر لکه سارک کانفرنس نه راتلل او د هغوی لهجه هم داسې شوي وه لکه د انډیا رنګه. د دې بارډر کلوزر سره یو کار وشو چې هغوی د مذاکراتو ټیبل ته راغلل. د لندن چې کومه مذاکرات د تېر د زیارت په ورځ باندې کومه چې مذاکرات وشول، سرتاج عزیز د هغه طرفه حنیف صاحب و د هغوی چې کومه نیشنل سیکورټي اډوایزر دی، د برطانیې د نیشنل سیکورټي اډوایزر مارک لایل ګرانټ چې کومه دی، د هغوی په مېلمستیا کې هغوی کېناستله او دا خبرې وکړې چې د بارډر کلوزر دا علاج نه دی. اوس به اپس تاسو سوال راځم ولا نه، چې دا چې کومه دنه انفلټریشن شوې ده، د شهرګردو تګ راتګ چې کومه دی، دا بارډر کلوزر د هغې علاج نشي کېدی. دا پورس بارډر دی، د هغې لپاره تاسو بارډر مینجمنټ ټیک کوي لګوندې کې سرویج برابر کې، یو بل سره کې انټلیجنس شیرنګ زیات کې، ان کیس یو ار سیریس ټو چې دا دی دا چې کومه دا کراس بارډر انفلټریشن دی، که په دې کې تاسو سنجیده نو تاسو د یو بل سره انټیلیجنس شیرنګ وکړي په دې د بارډر بندول. د بارډر بندولو سره عامو خلکو ته نقصان زیات شي. او مدثر زه به درته یو بله خبر وکړم په دې باندې، د بارډر کلوزر سره چې دا کومه کراسنګ پوینټ دی. مبارک علی، مبارک علی، زه استاد سره لږه شپه وروسته دوباره رابطه به کوم. استاد ناز چې کومه تجزیه ده باخلو، لیکن افغان سفیر عمر زخلوال زموږ سره ټلیفون په لاین باندې موجود دی. عمر زخلوال صاحب، د ټولو نمخې خو تاسو ته او سمرم د بارډر آر پار خلک اوسیږي، هغوی ته مبارکي ورکو. غټ ډیولپمنټ سیګنیفیکنټ چې کوم ساسو کوششونه هغه رنگ راوړو د ټول صورتحال ته، د بارډر چې کوم کولا وهل دی دیتا، تاسو په څه نظر ګورئ؟ مونږ هر کله کو مونږ د لندن په اخرنۍ ناسته کې، لوړ پوړو چارواکو په ناسته کې، ځینې هغه اقدامات چې په هغې باندې چې چټک باید صورت ونیسي چې د اعتماد فضا بېرته بهتره شي، یو پکې د لارو خلاصېدل وو. نو ما
یو دوه سات مخکم د خاخلی سر تاجدی سر تلیفونی خبرې درلودې په دې اړوان باندې هغې ما ته اطمینان راکړ نو خوشحاله یم چې کوم اطمینان چې دوی ما ته راکړی دی هغې د عمل جامې واغوستې عمر زخلوال سے دا وقت تاسو د دنیا په یو شمیر ملکونو کې براه راست تاسو آواز رسی کم پښتانه چې د دې صورتحال د وجنه یا د بارډر آر پار چې کم خلق واقع دي هغه د دې د وجنه شدید متاثر شي نو هغه لپاره تاسو څه پیغام ورکوي ما اول خدا دی چې د لارو بندیدل یوازې د افغانستان طرف نه دې طرف خصوصا په پښتنو باندې ناوړه اغیزه درلوده هم د دوی په راکړه ورکړه باندې په تجارت باندې او همدارنګ په تلو راتلو باندې هرگز پښتانه دواړو لورو ته داسې صورتحال نه غواړي چې د دوی تګ راتګ کې باندې متاثر شي او د دوی هلته افغانستان ته تګ او دلته پېښور ته کوټې ته او په نورو ځایونو ته دوی تګ راتګ متاسفانه چې متاثر شوی وو زموږ امیدواري دا ده لکه څرنګه چې مونږ ما مخکې په خپلو خبرو کې ویلي او په مجالسو کې په خصوصي مجالسو کې مونږ د پاکستاني چارواکو سره دا خبره کړې ده چې د لارو مسله دي د نورو سیاسي مسایلو سره نه باید وتړل شي دا لارې دا په زرګونو کلونو دي چې همداسې خلاصې وي د وګړو سره یو قوم خو دې خواته پروت دی تک راتګونه لري خپلوۍ دي سره تجارتونه وو نو زموږ امید دا دی چې په راتلونکي کې به طبعا ښکته او پورته د حکومتونو ترمنځ کومې رابطې چې دي په دې کې به ښکته پورته وي خو دا ښکته پورته باید چې لارې متاثرې نه کړي نو زموږ امید بیا هم دا دی چې مونږ دې که د حکومت به ښه به وي چې د حکومتونو رابطې سره ښه شي مګر د حکومتونو د رابطې که چېرته احیانا ښکته ځي لږې خرابېږي د خرابۍ په طرف ته ځي چې متاسفانه کله کله ځي چې په هغې کې عوام متاثره نه شي او عوامو نه زما مطلب یوازې د افغانستان عوام نه دي دې خواته عوام هم دي چې متاسفانه د لارو پنجرو باندې متاثره شوي وو خلوال صاحب د پاکستان شکایت دی چې افغانستان لخوا دهشتګرد حمله کوي آیا کابل حکومت د دې معاملې خاتمې لپاره څه قسمه ګامونه پورته کولو اراده لري ګورئ اصلا مونږ یو چې لاسو ګریوان یو د تروریزم سره هر ورځ کوم حادثات چې په پاکستان کې په کال کې کیږي په افغانستان کې په هفته کې یو ځل کیږي د هر چا نه زیات مونږ لیواله یو چې د تروریزم سره جدي مقابله وشي او همدغه غوښتنه همیشه زمونږ وه کوم بحث چې مونږ په لندن کې کړی دی په همدغه باندې راڅرخېدی چې افغانستان خو همدا اوس هم په جنګ کې دی همیشه آماده دی مونږ د ښه او بد تروریست ترمنځ فرق نه کوو که هغه د افغانستان طالب دی که هغه د پاکستان طالب دی که هغه یې بله کومه بلا ده داعش دی بله کومه بلا ده هر یوه چې ده او عین تقاضا زمونږ د پاکستان د خوا نه هم ده چې ښه او بد پکې ونه لټوي هر هغه څوک چې که د افغانستان ولس ته یا د پاکستان ولس ته ضرر رسي باید مشترک دښمن وګڼل شي زخلوال صاحب آخري زما پوښتنه دا ده چې زمونږ داسې ګڼلی شو چې دا د پاکستان له اړخه د نوروز یو ډالۍ ده افغان عوام له یا ټول چې څومره خلک د دې نه متاثره شوي دي لارې خلاصېدل قطعا ډالۍ نه ده لارې حق دی د خلکو نو د دې بندېدل چې کوم وو اصلا غلط وو د لارې خلاصېدل اصلا دا مونږ یو تحفه نه شو ګڼلی دا یو حق دی یو صحیح کار دی چې دا وشو باید چې اول دا بندې شوی نه وي مګر دا خلاصول چې کوم دي صحیح اقدام دی مونږ هر کلی کوو عمر زخلوال صاحب دا نوروز حوالے سره مونږ تاسو ته په ایڈوانس کې مبارکي درکو ډیره زیاته مننه خیبر ټیلی ویژن سره خبرو کول لپاره خبرونو سلسله جاری ده تاسو ته بوایو چې نن هپینس ډے څنګه ده هپینس ډے کې چې کوم نوی ایډیشنز مخ ته راغلل هغه ټول به تاسو سره شریکو لیکن دی وړې شان د مینا پس
عمران خان بیان پر رد عمل کے اطلاعات و نشریات وزیر مملکت مریم اورنگزیب ویلیدی چی سپیکر اسد قیصر خلاف نیب تا درخواست وفاقی حکومت نہ بلکہ پختونخوا اولس لے گلے دے دے ہم ویلیدی چی خان سیب لجڑا فریاد کولو پزے نیب لا جواب ور کول پکار دی خپل بیان کے مریم اورنگزیب ویلیدی چی عمران خان دا غپا وزیرانو پی ٹی آئی ممبرانو بانی چی کلے دا کرپشن الزام لگی نو دوی سمدستی توگوانی جڑاگانی او فریاد شروع کی دا غی وینا وجی تیری درینیم کال دوران کپتان سے پلکون واری دروغ ویلیدی یو بار بار یو ٹرن زغستی مریم اورنگزیب ویلیدی چی عمران خان دا ناکامی پشا دا غدا دروغ ویلو عدد منفی سیاست او دا نور سر حسد او بغز دے او اس وقت راغلی چی خان سیب دا الزام تراشای سیاست پریک دی دا سن سابقہ وزیر اطلاعات شرجیل میمن اسلام آباد کی میڈیا سر خبری کئی رازی چی بھی گورو اور اس پورے کیسز کے پیچھے جس طرح چودھری نثار اینڈ کمپنی کام کر رہی ہے ان کا مقصد پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے وہ بھلے کرتے رہیں ہم ان کیسز کو فیس کرتے رہیں گے میں ایک اور بات بھی واضح کروں کہ اسی کیس میں جو 16-17 ایکسٹرا جو دوسرے لوگ نامینیٹ ہیں وہ سب کے سب بیل بیفور اریسٹ پہ ہیں تو یہ کوئی رنگ دے رہا ہے کہ جی کہ کوئی خاص خدا نہ خاصا کوئی فیور ہے دس از ناٹ ایکسٹرا آرڈنری فیور 16-17 لوگ آلریڈی وہ بیل بیفور اریسٹ پہ ہیں اور میں نے خود اپنے آپ کو کورٹ کے سامنے سرنڈر کیا ہے میں نے پاکستان آ کے اپنے آپ کو سرنڈر کیا ہے اور اس سرنڈر کا مقصد یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں ان سارے جھوٹے مقدمات کو فیس کروں تھینک یو یہ کیس آپ کو بتا دوں یہ ریفرنس 2 سال پہلے نہیں بنا آپ کا اچھا سوال آیا ہے اگر یہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی جب یہ کیس تھا تب یہ فرار ہوا جب میں گیا تھا میرے اوپر کوئی کیس نہیں تھا کوئی ریفرنس نہیں تھا یہ ریفرنس جو داخل کیا ہے انہوں نے اکتوبر 2016 میں کیا ہے میری غیر موجودگی میں بغیر مجھے سنے بغیر مجھے کال اپ نوٹس دیے ہوئے بغیر کسی قسم کا میرٹ کیے ہوئے تو میں جب 6 مہینے پہلے میرے اوپر ریفرنس ہوا ہے اور تب سے میں نے بل اپلائی شروع کی ہے تھینک یو شرجیل میمن سابقہ وزیر اطلاعات سن خبر تاسو اورے دے اسپا نیوز بلٹن کی شامل ہو دا ہیپینس ڈے خبر یعنی دا خنداگانو خبر ہاں سوک دی پا دنیا کی چی غم لدل نوی کمکور کے خوشحالی بھی ماتم نوی خندا صدا سنگا حاصلی کی یادا چی خوشحالی با سنگا ممکن شی نن پا ٹول دنیا کے دا خنداگانو عالمی ورز منزلی شی اقوام متحدہ د خندا عالمی ورس کال 2012 شلم مارچ باندې مانزلو اعلان کړو د دې ورځې تصور د بوتان نه راغلو د دې ورځې مانزلو مقصد دا دی چې په ټوله دنیا کې خلک د خندا د اهمیت نه خبر کړي شي سغمونه په ژوند کې راځي هغه وقتی به مثلا کاروبار کې نقصان څوک خپل خپلوانو یا په مرګ یا په داسې نور سیزونو باندې خفه شي نو دا غوی لپاره دا پیغام دی چې نن ورلد هپینس ډے دا یعنی 20th مارچ دی لہذا تاسو خواندئ خوشحاله شئ او نن ټوله ورځ په خوشحاله ہے سارا تیرا کڑے افغانستان ایران تاجکستان جارجیا او آرمینیا کے بس سوالا د موسم بہار تہوار یعنی جشن و نوروز آغاز کی گئی د نوروز پا موقع با خلق مستیانی کئی یو بل لبا امبارک یعنی ورکے و دا قسمہ قسم خوراکون سر با دا یو بل توازو کئی ہم داسی و تقریب پا امریکہ کی شوی دے جشن جمشیدی ما شاد و گل افروز آمد حالا نوروز آمد نوروز درې زره کاله نه په خراسان او خواوشا ملکونو کې د جوش او جذبې سره منځري کیږي د دې تہوار سره خلک د نوي موسم یعنی د موسم بهار استقبال کوي هم په دې سلسله کې په امریکا کې آباد ایرانی نجات خلکو د نوروز جشن منځلې دي په غریبانو کې خوراکونه تقسیم کړي دي او نور کمیونټیز لپاره دعوت عام کړي د چمن په ډیسټریکټ سیول اسپیټال کې د ډاکټرانو د نشوالي په وجه باندې مریضان د سخت مشکلاتو سره مخ دي دا وخت د سیول اسپیټال نه زموږ همکار عبدالمتین اچکزی نیخ په نیغه زموږ سره موجود دی اچکزی صاحب تفصیلات راکړي چمن سیول اسپیټال نه مسائلستان جوړ شوی
جی بالکل متاثر زمر په تجارتی شهر چمن کې په ډیسټریکټ سیول هسپتال کې و مریضان ته ډیر ستونزې را مخ ته دي چې دغه ستونزې یوه ورځ نه ده نه دوې ورځې دي دا روزانه دغه ستونزې دلته را مخ ته دي دلته په ډیسټریکټ سیول هسپتال د اسدای وایت هسپتال د زمر د چمن چې دلته روزانه په بنیاد باندې کوم مریضان سره راځي او ځي او هغه ته دا ستونزې را مخ ته دي دلته ډاکټر موجود نه وي خو دلته ځایي خلک زما سره موجود متاثر ولار دي دا غو سبا دا معلومات وکړو چې ودی ته کوم ستونزې ورمخته د کوم ځای راغلی دا اول که خپل نوم راتوي د کوم ځای راغلی زما نوم عبدالبصیر دی د توبې سره راغلی دلته زموږ خاص علاج او کتنه نه کیږي مریضان سره دي او دوی په پرایویټ ځایو کې ناستې خاص دلته هسپتال کې نه کښېني زه د اډایان سره راغلی یم دا د درې ګڼ کې یار پرون راغلی یم ارتال بیا نن دا هم راغلی یم تر اوسه یو ډاکټر نه دی راغلی نو اوس موږ څه وکړو دغه مې مطالبه ده چې ډاکټر پر ځای نو موږ نور دغه سرکار څه څه غواړو خو هېڅ شی نه دغه درې لس ګڼ کې ورته ناستې د شلو په ګولۍ دل کې اریانې ښځې چې اوس نو ورځ تېرې که شپه تېرې که نه تېرې څنګه متاثر تی د دې وینا واورېدلې کتن سی یو د توبې سره راغلی هغه بیخي زیاته لري علاقه ده بل د ډایانو سره راغلی چې هغه بیخي لري علاقه ده تقریبا لس کیلومتر لار ده دا وخت به رختر سازمان سره موجود دی چې دی په دې متعلق څه وایي چې کوم مریضانو کومې مطالبې وکړې ډاکټر صاحب مریضانو زیاتې دا وویل چې دلته ډاکټر موجود نسته موږ زو راځو کومه وجه ده وجه خو اصل وجه دا ده چې چونکه مطلب د هسپتال کې ټوټل کنه زنانی یا نارینه ډاکټرانو هغه تقریبا زموږ څخه پورا سره په دې کې زیاتره ریټایر شو یا ترانسفر شو کوټ ته ولاړو حکومت یې بلوچستان مکمسیت و چمن هسپتال ته دیارلس ډاکټران ورکړلو د بدمرغۍ وجه چې د دوې میاشتې وسوې د هغو پورې دې ګرس رپورټ نه دی کړی ما سی وایي د دوو ډاکټرانو ده هغه هم په دا کوشش لګیا دي چې موږ ځان بیرته کوټې ته ترانسفر کړو ځکه څه ستونزې وو د هسپتال ته شته په دا وجه باندې مطلب یقینا مطلب د مریضانو خپل پر هغه باندې خو سپیشلیست موږ ته نشته عام ایم بی بی ایس ډاکټران چې میډیکل افسران دي هغه خو موجوده دي لیکن د لیر ځای څخه خلک راځي د اپریشن په وجه راځي د اپریشن په امید باندې راځي هغه سرجنان هغه د ستوني سرجن زموږ سره ترانسفر شو ډاکټر مبشر صاحب شو زموږ ریټایر شو دغه رنګه دوه درې ډاکټران نور زموږ سره ولاړو ځکه چې موږ اوس سپیشلیست ډاکټر نه لرو خامخا و د خلکو ته ستونزې شته ډېره مننه کور ودان ډاکټر صاحب چې کوم ډاکټر اختر صاحب کومه وینا وکړه حقیقتاً سي هغه که د واډو که د بل ول خو بالا حکام ته دا پکار دي چې دلته په چمن کې د هغه ډاکټرانو کوم سټانس خالي شوي دي هغه سټان دي دلته مکمله کړي نو به د دې ځایې د دې مسکینانو د دې غریبانو هغه ستونزې حل شي جی متاثر ډیره مننه عبدالمتین جگزی تاسو موږ له چمن سیول هسپتال حوالې سره اپډیټس را کول لیکن دلته زموږ سره یو بل خبر راغلی دی او هغه هم د بارډر سره ریلیټډ دی وزیر اعظم محمد نواز شریف د پاک افغان بارډر کولاوالو حکم جاری کړی دی پوره 34 ورځې پس په اوس بارډر کولاو شي زموږ همکار لنډی کوتلنا خلیل جبران زموږ سره ټلیفون په لاین باندې موجود دی خلیل جبران ډیر غټ خبر او ډیر د خوشحالۍ خبر مخې ته راغلی دی دغلته چې کوم تاجران دي عام خلک دي مسافر دي هغوی ته چې کله دا خبر ورسېدو نو د هغوی تاثرات څه وو بالکل متاثر لکه څنګه چې تاسو ذکر کړه انتهایی د خوشحالۍ مقام دی ځکه چې تاسو ته پته وو چې قبایل چې کوم دی زیاتره ترانسپورټران دي او کله چې د وزیر اعظم دغه حکم راغی چې پاک افغان پوله خلاصه شوه نو د خوشحالۍ بالکل یو عجیبه غوندې حالات وو ځکه چې دغه خلک چې کوم دی ډېر زیاتر دغه یو دېرش ورځې کېږي چې پاک افغان پوله په مکمله توګه باندې بند وه د دغې علاقې تاجران چې کوم دي ترانسپورټران چې کوم دي هغه په مکمله توګه باندې بېروزګاره شوي اوس د کراچۍ سره چې کله زموږ رابطه وشوه نو په کراچۍ کې په منیپور او هندوپاڼه چې کوم هغه ځایونه ګاډي رالوټ کېږي نو هغې انتهایي زیات خوشحاله وو د جشن یو قسم نه حالات وو ځکه چې هغه خلک تقریبا چې د یو ویشتو ورځو نه ځای په ځای باندې ولاړ وو په تدو کې تقریبا چې د 2000 نه زیات ګاډي داسې وو چې هغه را ډک شوي وو ځای په ځای باندې وته چې په مختلفو هوټلو باندې ولاړ وو چې ډک ولاړ وو چې دغو ډکو ګاډو ته انتهایي زیات خطره وو ځکه چې هغه ګاډي به تبه چا کومې خرچې چې خلکو سره وي هغه هم خلاصې شوي وې نو دلته داسې حالات وو چې دغه خلک انتهایي
انتہائی رسیدلی وہ نکل چی پاک افغان بارڈر خلاصی تو اعلان ہو سو پاک افغان بارڈر بانے دل تو اس خلق مطلب چی لنڈی کوتل بازار ترا جمع کی گی چی کل نا مطلب چی بارڈر فیصلہ ہو سی چی گاڑی بو آوڑی راوڑی نو ڈیر زیادہ خلق را جمع دی و ڈیر دا خوشحالی مقام دے نو دا خلق مطلب چی زیادتر از ان دا روزگار سر وابستہ ہو پتر چی دا ترخم پا بارڈر بانے چکن دے تقریبا چی دا دول سو پوری دکانونا او دا سی مطلب چی دا مختلف مکتب فکر خلق و روزگارونا چکن دے آغا پا مکمل توگا بانے بند ہو نو دا اعلان سر چکن دے دا خوشحالی بلکل آغا آخری حد دے پا دا خلق و بانے زکا چی دا خپل کاروبار دا سبانا مطلب چی سٹار کی خپل کاروبار تا بلا سوا چوی نو پا دا وجہ بانے آغا طرف تا چکن ترخامو پا آغا کی مطلب چی دا زی چکن دے تقریبا چی 50% خلق چکن دے حل تا خلیل جبران ساز خبر کٹ کوما لیکن دا سورم جدوجہد دے دا بارڈر کولا وحلو لپر آواز دے فریاد دے آغا خیبر ٹیلی ویژن دا روز اول نشر کرے او ہر اورز دا متاثرین کم فریاد دے آغا وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف صدر مملکت ممنون حسین او آرمی چیف جنرل باجوا ترسولے دے نو پدے باندے دا شمالی وزیرستان یا دا نور علاقے او خلق زیادہ خیبر ایجنسی خلق خیبر نیوز لسمرا کریڈٹ ورکئی بالکل کتاسو گرو نو دا خود خیبر ایجنسی خلقی کتاسو گرو چی سعودی گرو یا مطلب چی افغانستان گرو پا مکمل تو گبانی خیبر نیوز خلق خلقو کتو او باقی دا دادی ورکولو زکا چی پا دغم دمر مشکل وقتی او پا پاک افغان بارڈر باندی دا دو کم ریپورٹ این چکنے آز چاند زکا کم نو چی دا افغانستان مواقف او دا پاکستان مواقف او دا دوارو سیمو چکم خلق ری کم کاروبار متاثر کی تو پا ایمانداری سر دا ریپورٹ این کنو پا دغم واجب باندی انتہائی زیادہ ہے عزت افزائی پتہ کہ جے من خپل خپل دا ذکر دے چھ من خلق عزت مقام ونی پوری ہم دا وجہ نو چھ من مت چھ پیماندارے سر او خیبر نیوز چھکن شپا اور پاک افغان او خلیل جبران ڈیر مننہ تا سمنگلا دلنڈی کو تلنا اپڈیٹس را کول حل تا خلق خیبر نیوز زندہ باد نارے وے او ڈیر زیاد خوشحال دی خلیل جبران راتلون کی نیوز بلٹن کی وزل بیا سو سر من رابطہ کو هم دا دے وقت تازہ ترین خبرونا دا نور خبرون اپڈیٹس لپارا تا سو وزٹ کولے شے زمونگ دا ویب سائٹ خیبر نیوز .tv تراغے پوری مالی اجازت راکے دا خدای پامان.